lipstick سرخی سا سا اره کم گمنز hair brush گمنز sunglasses تشمی یا عینکی do it بلستن یا کمبله light switch button plant نبات یا ونه rug کالینا hand bag box keys kiligani ya kunji roller khatkash torque bajlay pelo balak wallet batwa headphones goshakai washing machine the kaloi winzalo machine toothpaste the gakhuno malam fireplace the or balawani zai stairs zina ladder zina ladder هم مرتبه ویل کیږي ladder zina curtains پرده plug charger غوندي ګوشکۍ چې سګټکی ورکول کیږي window کلکۍ door دروازه fan پکا chair چوکۍ د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې ویلې ده چې اوس مو تر زده کړې وي تر بیا چې زه حاضرېږم تر بیا مو د الله پامان هر چیرې یاست الله مو مل شه که غواړئ چې همدا شه نور کلاسونه ترلاسه کړئ نو مهرباني وکړئ زمونږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر څنګ یې بل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ Thank you so much for watching.